او حدیث ملګری مریض دی هسپتال کې دی الله دې شفا ورکړي الله دې شفا ورکړي ټول مریضانو الله شفا ورکړي هم په کې کې مولانا ته به مختار مولوی سے کرونا بل وضو پات شوی اس پر عالم والا پندو کې دلې مغفرت او آخرت ټول درجات الله ورپسې بسم الله الرحمن الرحيم باندې دا تعالی درې طلاق اول کې بیا راځي د نکاح کې پس عدتنا بعد مسجد عدت زوجا غیره فلم يمسها او دا دین چې دا سره جمعونه کې روبي له حلاليږي کنه اجماع د فريد علماء کې نه حلاليږي تاسو کې هغه سره جمع نه کړی ها ومن بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي صلى الله عليه وسلم أعلى حدثنا عثمان بن بشر قال حدثنا عن عائشة وقال أبي عائشة رضي الله عنها وعن رضوان قريب زوجها فقال عبد الرحمن بن الزبير وتوهان فذكر ولايته وأبي إسماعيل بن مسعود فقال عنها المسلم ويجوز وسيلته بعد وقال قوله والله كما خذت آيتي داغه حیض ناراضي داغه عدت قدر میاشتو دي یا اسم من المحيض من نسائكم ان ارتقتم ارتياق سے لیا اثر شخص کی راضی حیض او ناراضي نه ان ارتقتم في الحكم حكم د تنری مارو اذا بسكي ارتياق سے لیا اثر ورها اخو يقين چې آیت صدا قال مجاهد ان لم تعلموا فتفتنستا يحزن او لا يحزن بحيث راضي وكذا مجاهد قول ده تکنه چې پته نه لګي چې حیض راځي او کنه راځي درې دا حکم نه لري اب انتظار کوي تر هغه پورې چې حیض نه درې شي او پسې شاه والله ما انا عايز ولا انا عند قاعده الصلاه والعصر قال اولاد الاعمال لا يأذكر فلم خشيد دي كده وګورئ وذهب الجمهور اخره كده نامه حاشي اشتغلنا الى ان المعنى في غير التقم في الحكم لا في اليأس فقط الباري معنا شابه اولاد الاعمال يجرون اه بس دې کې ما ویل چې لا هو ختم شوی چې ابعد الاجلين عدت او کنا څه شی نو موضوع نه څه کنه دا اولاد الاحمال په حامل محمول کاو او هغه 4 اشهر بغیر حامل کاو ورته اشاره ومن بعد أن يحيى المجلد قال حسنا ليس عن جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز الأعمش قال أبي سلمة عن عبد الرحمن نزل من أبي سلمة أخبرنا عن أبي سلمة رضي الله عنه عنه زوج النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة من أسمى ويقال أن بيع كان زوجها توفي عنها ويحولها فخطبت السناب بالضعف من تنكحه فقال والله ما يسلم أنت به حتى تعتدي هكذا ور آخر جدوار تثبيت تاسك كم يوقف شو کتلور میاشتې رستو شي د وضع د حمل نه په وضع د حمل رستو شي خو بیا پرې ما شوی ده چا به ځان وقد قرينا عن الله وجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن به وبه قال أنا يحمي سجان قال إليك أن يزيد عن الشهادة غيره أنا أعطى الله إن عبد الله يخبر عن علي رضي الله تعالى عنه أنه كتب إلى الإسلام ويحصل سبيع على الدنيا كيف أعطاها النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتمنى إذا وضع منكها وبه قال حتى يعلم قدر هذه الصورة دي بس وضع د حمل وشو أبغى بلد نقواته كواهم. أنا كان يقول أنا أبي أحمد بن محمد رضي الله عنه وأنا سمعت السنية في سنة رواه دون الولاية فجاء النبي صلى الله عليه وسلم أن قابلا عما فقال الله والمطلقات تربصن بأنفسهن 3 قروء وطلق نور سيرة تابار باوي ها هم قروء نساخل حيزون سيخل ولد حيزون آخلوا ووايو لفظ مشترك بل ذلك طلاق الأمة سنتان وعدتها سنتان وكذا غير بحيث كذا بحيث أغي دي تقولي ثلاثة لفظ مؤنث أو دي تربص لگي تمييز بمذكر راځي نو دوه مذکر دی عجیب خبره ده چې مطابقت او عدم مطابقت په مفاهیم ممکنی کو چا کیږي الفاظ دی لفظ ذکر مذکر دی دغه څه خبره ده قرون قال ابراهيم فمن تزو فخاص کتاب الله عمل لکیږي د قرون مراد په قرآن دا کدا حکم طور کې طلاق ور کدا بشمیر یا بنشمیر کدا شمیر ورسره نو کم د دریو ناراضي کدا نشمیر دین علاوه درې اخلي دا پاسه ترې راځي او خاصه کتاب الله قطعی او هر هغه عمل کې او کته حیث کې کور کې نو حیث کې طلاق ممنوع دي شان د مسلمان دا خایي چې عمل د ګناه نه کوي جائز پکې طلاق په حیث کې ممنوع دي خامخا په کور کې ورکړي
قال ابراهيم في من تزوج في العدة فعدت کې نکاح وکړه تزویج فاسد وکړه ګناه وکړه او نکاح صحیح کیږي ګناه وکړه معتدل طلاق او بچا سره په عدت کې دنه نکاح وکړه او هغه سره جما وکړه په شوبه د عقد الله اکبر هغه جما په څه شي شوی شوبه العقد مشي د جما جایز ده فحادث عنده ثلاثه حيض درې حیض تلك مبانت من الاول ابراهيم نخعي وي بدلومبه خدا باینه شو ویږي په خبر دلومبه نه شو باینه شو دلومبه ولا تحتسب به لمن بعده تدویر خاون د پاره ورست بل عدت دی سو عدتونه به الله کوي کنه دغه د پر فاسد نکاح وکړه په عدت کې نکاح اوسې کو ګناګار شو اوس نو سره جما مو په شبهه ده نو د خلا عدت نه پورا او اوس دغه ولا طلاق ورته نو دا با دوا عدت دی درې میاشتې درې هدا یو د پاره او درې هدا د بل لپاره دا چا قول دی وګوره لغون ابراهيم نخعي قول دی وشي په ابراهيم نخعي قول دی لیکن موږ وایو چې نه یو عدت پاتې لري ها زمونږ لپاره یو عدت دی دا عدت مقصد څه دی چې پته ولري چې دا حامله ده او غیر حامله ده نو په یو عدت پته لګي د دوه خاوندانو چا به وقال النبي صلى الله عليه وسلم د ظهوري دا قول زمونږ دی دا د مالک سبب دی پوښي په د ظهوري دا قول په پسې شاه دا د ابراهيم نه قول د شافعي او د احمد دی ها هغه وی چې دوه به او دا ظهوري دا قول زمونږ دی ها دوارو باندې اطلاق کېږي ها عرب وی بما قرأت بسلم قط قرأت سمعنا اذا لم تجمع ولدا في بطنها چې خېټه کې بچي جمع نه کی بچي یو نشي نو قرأت جمع تویل کېږي نو دا حیث ته زیات نسبت کېږي دا حیث په ایامو کې وینا جمع ما غر وروزي کوزيږي او هغه وینا طهور ته نسبت وکا ودا وینا دا طهور پروازو کې را جمع شوی خو د حیث په ایامو کې وروزي دوار باندې اطلاق کول شي ها مولانا صاحب استاد خیالي دي کې ما خبره کړې ده خو خیر بیا به درته وایم چې مطلقه رجعيه دا غي د عدت سکنا او نفقه په خاوند ده یاد او چې کوم متوفات عنها زوجها ضرور نه دا غي سکنا او نفقه په زوج ده یعنی د زوج په مان او چې مطلقه مبتوته ده طلاق باین والا نو کې اختلاف دی امام احمد بن حنبل وی سکنا او نفقه والا نشته امام شافعي او امام مالک وی سکنا شته او نفقه نشته او زمون فرین قوم نفقه شته دا اختلاف څه پکې نو دوی د پارام دلیل شته او زمون د پارام دلیل دی د دوی دلیل د فاطمه بنت قیس روایت دی چې نبی علیہ السلام نه سکنا ورکړی دا او نه ولا نفقه ورکړی فاطمه بنت قیس او دا امام شافعي او احمد ابن حنبل دا امام شافعي او د مالک په دلیل باندې هغه روایت چې کوم په سکنا ذکر زمون دلایل اسکنون من حيث تکات او زمون دلیل سره موایو چې نه سکنا په ثابت تر په نصوص او درته او نفقه ثابت ده زما دلایل یو دا چې اسکنون من حيث تکات او بل څه ویلو ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن نو دا دوار معنی تضییق او ضرر په دې کې سکنا ته نه کوي او تضییق او سکنا په دې کې نفقه ته نه کوي او بل نور المطلقات متاع بالمعروف په دوار اسلام کېږي او د فاطمه بنت قیس غیبه علماء رد کړی حضرت عمر وایي لا نتركوا كتاب الله وسنة رسولنا بقول امرأة لا ندري انسيت ام وهمت او عائشه وی اتق الله يا فاطمه هغه دا مجبوره دا وجه نه ورکړي دا لسینا جګړه کولې په جبا باندې ځکه ولا دواله نشي کړی ها واتقوا الله ولا تخرجون من بيوتنا ولا يخرجون طلاق ورک يحيى بن سعيد بن العاص دور د عبد الرحمن بن حكم دا عبد الرحمن بوتلا عائشه ام المؤمنین مروان ته خط لیکه دا والد مدینه اتق الله خدای نه ویریږه دا جنې واپس کا مروان په حدیث سليمان کې وای دوه استادانی دي قاسم او سليمان کنه وګورئ
سليمان الفازاري عبد الرحمن بن حكم په غلبه کړی او د قاسم په روایت کې ته مروان سوی یو ما بلغت عائشه ته وشان د فاطمه بنت قیس یغی له سکنونه فقط وانا ورکړي نو ځکه به دواړه قوم به غلبه کړی دا حدیث یو څه ځکه ته غلبه وکړه پوری بوتلا ولا یذرک ای مروان ته ضرر نه رسي کړی حدیث ذکرونه کې دا کدا حدیث د یو عارض د وجه رسول الله مبارک ویل مروان وته سوی مروان جواب کوي ان کان بک شر ان کان فی علمک شر عائشه تستا په علم کې دار چې فاطمه بنت قیس دغه شرطونه فقط ورنکړه چې هغه شر جوړېده نو د دین هم شر جوړېږي هغه علت دلته ان کان بک فی علمک شر من فاطمه بنت قیس فحسبك تعالی کافی ما بین هذین من الشر د دین هم شر جوړېږي الا چې ځکه ما رخصت کړل ها وبه قال حدثنا محمود بن حدثنا قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعن عن فاطمة على الاختلاف في قول غیر کی دا خدای نه دا خو عام حکم نه دی دا په دې لپاره تخصیص کړی دی چې جګړه کاوه ها وبه قال حدثنا ابو عباس قال حدثنا وعلي قال حدثنا سجاد بن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي قال عمرو بن زبير عائشة رضي الله تعالى عنها وعن ترى الى فلان بن الحكم صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن دین د حکم نو سیدا دا د عبد الرحمن ابن حکم لور د فاطمه کویږي د حکم نو سیدا د بنت حکم مستوي طلقها زوجها قاون ولا طلاق ورکه یا يحيى ابن سعيد ابن العاص مشهور صحابي ده غزوير العظيم صحابي دي البتة طلاقين فخرجت فقالت بئس ما صنعت شبه فقال لا تسمعي قولات فقالت أمات من يومين له خير لها كان بدين هذا الحديث أغيك غورات يترو يمتقى مسألة تسوي أغيك خدا اشتكنا والبسيشة فاطمة بنت قيس حديثي وتبيش كمان دي قلت استثناء كي هي رتيجي في مسألة ضرورة غلب راني شو استحام دخول كونية تبزو عن أهلها جافا أهل الخاون ما نداج جغل كي بدرت وي فاحشي كنزل ورتكي نبي أبستيشي ها دي ما قال طويل فتوى حبيبي حضرت عمر فاروق رواية شريف نفسه حضرت عمر وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لها السكنى والنفقة لها السكنى تحاوي كده حضرت عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لها السكنى والنفقة هذا حضرت عمر رواية صحیح سند سره توحاوی نقل کړی دی او د جابر روایت نه په تاریخ قطنی کې ویلو په ترمذی کې جابر روایت په تاریخ قطنی کې هغه سره للمطلقه الثلاث لا السكنى والنفقه للمطلقه ثلاثا السكنى والنفقه هذا من مستدلات دي شباب عن عائشة رضي الله عنها ومن ذكر كرامات وذلك بالزنا عشان عربية عن عائشة وشد العين وقال نفاس وكان في مكان وحش خادم څوک ورته خاوند دې شو بیا راکې د علانه په یو ګوت ته دي څوک پیرانه شي ادي وې رخصت ورته او بل ځکه راځي چې د سینا د جبه نه تیزا نو دواړه جمع کیدي شي کنه ها بابا قال لا ولا الا الله يسمع صلاه الرحمن خذ خذ حق دينا فحاملي دي وجد ما حمل او بحيث راځي او ولې چې د عدت پته ولګي ها وبه قال حدثنا سليمان بن محمد قال حدثنا شعبة عن حدثنا ابراهيم عليه السلام عن عائشة رضي الله عنها قال لما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه السلام تجد على وجه كودا خيبرنا صفية على باب خبائها كريبة نا حجة الودان فباب دخيمين خلقم جنوا فقال أقرأ حلقة يرشمدي إنك لحافظتنا كنت أفضت يوم النهر نعم قال فانفري توافي وذات ساخنتي هذه قرأ أخم جنا وقالي وجد ما حيل لحكم شرعي معلوم شيء توافي وذات اشتكن اكتام والآخر أجيك ملون حقدار بردهن فلا عدتك وكيف يراجع المرأة إذا طلقها واحد تنوستين ويدري ورتي رجوب سنجة رجوب جمام كل شيء رجوب خلوة صحيحا كل شيء رجوب اللبس باليد على شهوة وتقبيلا كل شيء بمداجعة بشهوة فرجول كل شيء وبه قال حدثنا محمد بن عبد الوهاب قال حدثنا يوسف عن حاتم قال زوج عن صاحب وقال وقال رسول الله قال وحدث منهم المسلم قال حدثنا سعيد عن قال حدثنا محمد عن عمر بن عثمان بن عثمان كان كان
ثم قال عنها حتى يقول لك فحجر من ذلك غيرت وجنها وهو يقول عليه حاضر جما فاز قادر وي رجوع ذکر وکنا اوسه خطبه کې محارش په مند دي او کې په مند دي خور کې نازل کړه الله پاک دایته وإذا طلقوا الإنسان أولادا لما لا تقولون يمكن أن أقول من لا نرى بأن المعروف يجعل به من كان من زيادة الناس الله أمر رجوع ذلك ما شاء الله والله يعلم ما تعلمون فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر النبي وقال لأن الله كيف أحد قبل الصلاة عليه وسلم أن أقول هذه وسلم وأنزل إلى المنهاج فسيب الله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم راجع هذه المناسبة السبع أو قل لفظ مناسبة تسري رجوع لفظ أي يجامع هذا يراجعها رجوع عاملا حتى تمر من حدث فإذا أراد أن يسلم فيسلم حتى تمر من قبل أن يجامعها من الحديث فجمع الله ما يشتري عدتنا عدة حل زوج ساجد لها عدة وقورتها أغطبر بالاتفاق يطلق لها فيها وكان عبد الله بن عمر قال يعني ان كنت تلقى ثلاثه فقد حرمت عليك حتى تكتب وكذا وكان فيه غير عن ذلك قاعده الصيام قال ابن عمر ثلاثه مرات مواتين من النبي صلى الله عليه وسلم على طول زمون دلائل دی پدې کې ټول نه ثلاثان چې دا ثلاثان د پدې وې دا زمون دلیل شو پدې کې په ثلاثان په لفظ تر درې واقع کیږي بعد هذا الحال ومن بعد هذا الحال يجب إبراهيم على هذا المسلمين على هذا الدين بالله على ذلك وعلى فقال صلى الله عليه وسلم قول هذا فسلام على النبي صلى الله عليه وسلم على رجل عام ويسلم من قول عندنا في قبول فأوائل ذعيستهم قلت من أعتقد بذلك تنزيل لنا علينا فذاني حادث قالت وقفتهم بعد ذلك كما أخذ الحاوم مرشو دا بسرون ناشدة وذعيستك کوادي شي او کوادي شي که صغیره ولي دا مرګ دي خلا د دې لپاره نه دي چې ګنې دا پته د حمل ولګي دا غم دي خوش په ورپسې شه وقال الجمهور لا على التوجيه المتوقع عنها في بيان عليها عندها وقال حدثنا فلان نحن قالك لك تیر وته دا د دې قول زمون په دې نشته واده کړی ستا دې خبر اخلاق ها دوباره دې حاشیه په دې او كان القرآن حكيم كده فما لكم عليهن من عدة تعتدونها بالكل لا يحشد التي لا حلال عليها أنا كان إمام مالك وشافعي وأحمد ولقائد ده حلال ولا غير كده دي إمام سيبوي شي نشتا تراية واي يا أيها النبي إذا طلقتم النساء من قبل أن تمسوهن لا غفو الطلاق دي زي متوفات عنها زوجها يا أقول تك يا غيك هو خلاصة ده خبر بس سأنفذهن نو بهر کې مونږ په دې باندې نشتا ماشي دې کېږي لا حلال عليها وقال مالك الشافعي أبو الرسول الحلال أيضا نشتا يوصل بخيشة قال أخبرنا عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عبد الحاج على خير بلاد عن زيد بن أبي سلمة رضي الله عنها وعنها فرفع عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال على أم حبيبة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم يقول أبوها أبو سفيان بن حرب فلعل محجر بن في سفر خروفا أو غيره ولا من ذلك سلطان يعرفها تبقى الجانبين خديها قال يزيد بن حرب غير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لك من الله ولا إذا نقل فقدران بيان إلى هذا ما رمز وأن قلبنا بالرجال من يقول أبوها فقال يزيد فوضا من المقال الله والله ما يزيد من حال غير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر لا إله إلا الله ولا إذا على مريض فقدران بيان إلى هذا ما رمز وأن قال زيد بن سنوات وقال أن تقول جابر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم في أدوك عن ربها وقد اشتكت عنها فنقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ذلك يقول لا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي وقال وعلم فقدنا إذا أخذ التعليم بالقاء على الحول قال محمد فقل الزنا مالا بالقاء على الحول قال عائشة بتي لا بيوخذ وتقاوم بدي مرجو دخلت حشبني وصحاك وفيتا ينقل بداخل أشواء ولبست شر ثيابها قاجر من بيوانشوله ولم تمس طيبا يوكال وفيتير ثم تقطع بدابة ما ويل ومقتها
حمار یا شات یا طائر فتفتز بها اندام مخصوصه به پورې ومغه وقلما ډېر کم به هغه تفتز بشيء الا ماتا او ما وی دا من عجائب التقدير زیات دي ته مثال مې درکړو د نیل یادې نیل راخیږي اینه به ورغول خطه بشو او یا یاجوج او ماجوج یا دیوال وکړي او بیا وته خدای برابر دا من عجائب التقديرات ها او یا بل متوقع موږ قبل بمیاد شو یاجوج ماجوج کلا راخو شي برولي الله به مخصوص دمن واپس کوي کنه برغه سبستانه دا من عجائب التقديرات کی بازه ورپسې شاه مقبولو دي څه شي ټینګېږي رانجه پوری کولی شي کنه نور علماء پوری کولی شي مونږ وایو چې ضرورت شدیده شي پوری کولی شي الا نه پوری کوي رانجو سره د بندا هغه پیدا کیږي بیا عزت توان کې د خلکو توجه ورته پیدا کیږي ها وبه قال حدثنا ابو سعيد قال حدثنا ابو بكر بن مناد عن ابي بكر رضي الله عنه رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم او یری د دې پستر کو جلندین شي ها یو خدای زکه ورنه چې هم ته پته و چې دا څه د مجبوری نه لري ها جامو توکن او شر به احتیاطیت جو اور کچھ به ولا په لوګ کې واټ په شاته به ورغول چې دا کنه خلاص جو ها فراحة جاء شبعان وسمعت بنا من الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم قال يحل لله كل من يؤمن بالله واليوم إذا ما قرأ بالآيات العربية ما قام بالبشر وبه قال حدثنا أنصار قال حدثنا قال حدثنا وسمع قوتن کې چې کومه خدي ودیږي او د لولې نه کوشي څوک ولا معشوم بغي کې ورکی خدای ولا ځامن ورکی تحفظ تفاول او څوک غنم ورکی هغه شاته ورغی داخلي ورته دوست دستور وای ها دوست دستور دا ټول رواجونه دي رواجونه ورپسې شه تاسو مهاجر رضی الله تعالی عنہ او مهینا مهیدان سره سلام لري فقط بالحاجه للدوري اوس بحری او شیرین خاص قسم لرګي مدن خوشبوئی ده مدن ډیر نه ها وبه قال حدثنا ابو بكر بن مناد قال حدثنا محمد بن جبير عن ابي عن حمزه عن ابي رضي الله عنه قال سمعنا ولا نذر ونسي ولا نذر الصبر مسؤولا الى لفظ کوس قاف پکاف بدل شوی زپال یمن کې علاقه راځي چې دا وروړي ها وقد مسبوق رن شوی صوب عصب ماویل مکه چارخانه پټیدار خیر دی اګه دونه زینت ني پټیدار پټي او دا داسې قانون به کو چې دا سپنسی وو دا به ګونځي کړی تارونه دا به دغه کې وو پاکل پران کې نو بیا به څو وستل نو کې به خولل نو ابا څه ترنګ رسیدلی او څه ته بنو رسیدلی دا غینه برګ بروګا جامه جوړه شو نو حسن پکې په ډېر نه راځي استعمالي ولا جېستا وقد رسل لنا يقول إذا قدر الإعلان ما إذا بنظر من كل دقائق وكان وإذا ما ناخذ مكري وكنا تماما مكري حد منع سوي ځان ساتل د زینت او یا حدیث یو مرجوح او لخوان د خیر اوس په نتاوي خلواله خلق ځان نه پاکي ځان د صفا کوي بنها وقلنا عنها اجتماع جلال قال الله الله كلام وقال الكل والقلت والفاتح والقاتل وكاف يوم البديهان بعد ذلك الحادث الزيادة عجب چارخانه پټیدار ها وبه قال حدثنا الفضل بن كيس عن عبد الله بن هارون عن هشام حدث عن عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل الا بحكم الله والكافر وحيث ما قال على زوج من كان نسلا ولا زوج صبر واسماء لا صبر عنه وقال النبي عليه الصلاه والسلام قال حدث من معافيه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا تمس فيما الا ان اقول يا الله وصورت من دون كل او وعقال بعد الذي من ويدنا ازواج يتربصن الى سنين ما قالوا وعشا فاذا بلغنا جرمنا ما جرمنا عليهم فيما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي وإذا حصل إنه رسول قال هذا الأمر على قرار قال هذا النشر عن الذين عن جانب والذين يقولون منك ويدنا أزواج قال كان هذه عدد أقل من جانب والذين سمعوا وصية لأزواج متاع إلى الحول غير إخراج فإن فلا جناح عليكم فيما فعلنا فيه من معروف ندادين قال ما نسرور من أشتلته ودي فإذا ما نبي سرور من أشتلته واجب دي ولا باقي شو بادي وہ میاشت شروع پکال دا مستحق دی او نور علماء چې لومبه دا کالو
اوس منسوخ شوی دی هغه مخکې 4 اشهر ولا ناسه فأنزل الله الذين كفروا ويذرون أزواجهم وصية لأزواجهم متاعا إلى حين الإخراج من خرجنا فاتنا عليكم فيما أراد أن ينزل المعروف والله عزيز حكيم قال على الله هذا تمام د تنې څو جوړېږي سره اوه میاشتې د شل شپې دا وصیت دی کې وخت د خاوند په وصیت کې اوسېږي ان شاء الله خرجت او قول غیر اخراج چې مو به تکا اوسېږي نو خیر بین خلقنا فلا جناح عليكم فالعدة كما هي واجب عليها تدروا مثل تدري دام زاد مجاهدنا او نور علماء وكنا قراءتا قاربون نصيحت هذه الآية شو هذا تشيري عدة نتهد هذه الآية كدالو بيري عدتها عند أهلها بقال ولا دي وتعقد بحيث شاءت وقول غير إخراج قراءتا إن شاءت عدة عند أهله وسكنت في وصيتها لا مخلي قول سر لگي بإن شاء خرجت تلو المعتنا قصي عليه قال الله تعالى لنا عن وما في أن المعروف أنا أمام مجال بلاد فأنا أصدق على إن شاء الله تعالى تلو المعتنا بس ورث محمد بن عن الجامع عبد الله بن عمرو بن هذا القلعة بن مالك عن زينب بن سلمة عن علي بن سفيان رضي الله عنه وأن ما جاء هذا فيها لعل فيه فما تعدد ذراعيه وقال ما لي فيه حاجة إلا أن شجرة ذراعين بلکې عارضين د مخ جانبين خطين او دوار لیکلي کنه یو په محمول کو په خبر تراوی ما لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر وحيث على رجل فلا إلى عدد الأقران وعشا بعد ما يبقي والشاهدات وقال حتى إذا تدور بمحارمة ولا يمكن ولك بينما ورحمة خبر ولا وليس الآخر وقال ابن أبي فيها ثلاثة وفي صلاة النبي عبد الله شهادة النبي عن الجندي عن الزبير عبد الرحمن عن ابي مسعود رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم عن قول الكلب وقال الثاني ومن النبي وفي صلاة أنا كارث مع الإسلام في مجازا شيء وجرت الزينات مرادنا حتى لو كان واحد محرم وتفتنا ودخلنا نوما فلها ما أخذت فتنا ولا حرمة يا ولدت فتنا وجرت ماري داري فوضى فالبسيشة ما نتيجي حدثنا عمر بن يحيى عن ابي رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم والمستشفى وعجل النظام ومكله ونهى عن حمل الكلب وكسر المستقيم ولا عن المسجدين وبه قال عن علي بن جابر قال عن شرط محمود بن هذا عن بهذا عن هريره رضي الله عنه الذي عن النبي صلى الله عليه وسلم كان ايمان بعد ما المسؤول عليه وكيف الذكور افضل ما كان الذكور والمسجد وبه قال حدثنا عمر بن أما إسماعيل عن أبي وعن ما تنفع حكم الجماعة شهوتين لأنه رضي الله عنه وعن رجل قال إنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حبيب الأنصار وقال الله يا من أعلم مكان محمد ولا وقال الله يا من أعلم مكان محمد ولا فقال يقول بينما قال أيوب وقال لي أحد الجيران من حديث شيء لا أراده حدث قال رجل مالي قال لك إن كنت صالحا فقد دخلت عليه مناسبتها مصدر بشهوتين فحكم الدخول كده وإن كنت ذلك فهو حرام منك بعد متأثر ولا طلاق ورقي قبل الدخول أو مهر مي مقرر كمهر مقرر دي نصف مهر أو كان متعلق سامان جوړي ولا ورقي لكن أنا عاوز السلام النساء على رسول الله صلى الله عليه وسلم وجهنا على المسلم وعلى المسلم إن بلغتم النساء ما لم تمسوهن أو ما لم تفرضوا لهن بشيء فريضة ومتعوهن للمناسبة على الموسى قدر وضوء فسدين لهم فدعوا المعروف حقا على المسلمين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم كمهر مقررين إلا أن يعقل أو يعقل الذي هو ضد النكاح وتستعمل قبلتها أو لا تملك قبل إن الله ما تعمل المسلمين وقال المطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين ولم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم ولا حتى طلق عنها هيك مطلقة أخي خزرة لكن بقرة مهر لازمين وبه قال حدثنا وليد بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عبد عن سعيد بن جبير عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه حسابكم على الله حسابكم على الله صدقاتنا خدای خبر دی داغي سزا په آخرت کې ده خاتمه د کتاب ته اشاره کوي برابر حسابكم على الله چې کوم ویزه زموږ یو خو خامخا تعجب دی یا سړی ظلم کړی تهمت ولګاو خدای به سزا ورکړي حد قذف نه پدارو مدان بچ گئے او یا سزا یا سبیل الله علیه رسول الله صلی الله علیه و آله يقول سلام عليكم ورحمة الله وبركاته حد شمال زهوار شابتي الله الرحمن الرحيم كتاب مناسبة غير واضحة لقد نفق واجبي فقا وان كان
او چې کله طلاق دی ورته نفقه ورکړي کنه